بادشاه و داغه یو باغ و او دیر زبردست باغ و پاقا باغ که یو ونه و چگه وچه و دیو رز اغا بادشاه نوکران و طویز دیچه لرشو دی باغ تماشاو کو چرالو باغ که هر کسم بوتی و کل کل بوتی پاکیمو خو یو ونه پاکی و چگه وچه و اغا پاقا باغ کرده را بدل گیدلا نو اغا ناظر تا ہوئی ویره داسې کار وکړه چې د زمیندار ته ووایه چې دا ونه سبا کې خیرې لري کی ځکه چې دا په دې باغ کې بد ښکاري ورته ټیک شوه وی بس صحیح ده چیزې به ورته ووایم باچا لاړه او نظر ولګېد هغه زمیندار ته چېره باچا وایي چې سبا کې خیرې دا ونه لرې کړه ورته ویې ښه بایي هغه وایي زه بس ټیک ده چې سار شنو دی لړ مریضي پسې چې مریضي پسې لړو دی خو لړلو چې شپه شوه پسې سار له بس دی ځي مریضي پسې چې شپه شوه نو دی ونه کې یو مرغۍ وه چې هغې پکې جال اچولو بچي پکې را وړو نو دې مرغۍ چې کله راغلې کور ته واپس ماښام د دې بچو ته وایي چې څه خو راوونه نن دروازې ورځ څنګه تېره شوه وایي نور خو څه نه وو خو د دې باغ مالک راغلی و او د نوکر ته ووایي چې سبا که خیرې دا ونه لرې کړه نو مونږ سره خو غم شو چې هسې نه اوسې چې ته لرې کې خو وي هغه ته یې وایي چې سبا که خیرې لرې کړه مونږ ویي چې شپه پکې شته دی ته تاسو به راشه ورته وایي زه بس صحیح ده وایي سم نشته چې سار شو دا مرغۍ بیا تللې نو دی وایي تاسو خو به ماښام را دادې بچو ورته وایي خو نن به دا ونه لرې کوي ورته وایي سم نشته دی دی لړې ده دی بچو کره لرې بل چې بایي زمونږ د میندو غاړو څخه بله دغه نه کړله او لړې ده او ونه خو به نن وخي دی چې کاته نو هغه نه کې ملیزي راوسته چې ملیزي راوسته ورته وایي دا ونه ده نو هغه ورته وایي چې ونه خو دا ده خو دا به په څه ریټ واخم پیسې به څومره راکړې نو هغه ورته وایي چېر دا پته خو ما ته نشته دی ما ته خو نهد پیسو غږ نه چې په څو پیسې به راکړې خو ته به په څو پیسې وخې هغه ورته وایي که چېرې د ویښې وخې نو په دوره پیسو باندې ده او که چېرې د ځمکې د پاسې ریبې نو بیا په دوره پیسو باندې ده هغه ورته یار داسې کار دی نه نه پرېږده زه به د نیک نه تپوس وکړم نو بیا به راته ووایم چې بایي د ویښ نه یې وخې وکړه د پاسې دا خبره خو د ما نه هېره به چې بله ورځ شوه نو لرې چې په دغه ټایم ورته هغه وایي چې ښه پیسې به سورئ نو هغه وایي چېرته پیسو تپوس خو ما نه دی کړی خو دا خو هغه وایي چې ونه لرې که نو ما ته خو د پیسو پته نه شته وایي زه بس صحیح دی زه به د نیک نه سبا تپوس وکړم تا به سبا راشي وایي ښه چې ماښام شو نو مرغۍ بیا رالې چې رالې نو بچو ته یې وایي څنګه چللې یاره بچو هغې ورته وایي چېره بچو ورته وایي چېره مورې ونه خو نن په دې شي کې پاتې شوه چې نیک تپوس نه وکړه چې په څو پیسو باندې مریضي ورته وایي چې دوره پیسې به راکړې هغه ورته چې ما خو د نیک نه تپوس نه دی کړی چې څو پیسې به اخلي نو بس هغه ته چې سبا کې خیرې به راشي او څه به تپوس وکړم تا ته به د سوال جواب وکړم ورته وایي ښه چې سار شو نو دوی بیا تللې هغې ورته وایي چې نن خو بیا ګورې وخي نیک نه به تپوس کړي هغې ورته وایي سم نشته هغې لاړه ده چې ملیزی راغلی دی کتلی دي نو بایي ورته وایي ښه وایي څو پیسې ورکړې هغه ورته هغه وخت کې شلو یا دیر شو وایي داسې کار دی چې دا راته ووایه چې په دیر شو شل خو به واخلم خو دا د ویښه به پې وباسې که نه د پاسه یې پرې ولې د ویښه څنګه یې د پاس وایي د پاس نه وایي خو په دغه پیسو ریبم اوس که نیک سبا ته ته وایي چې دا تا نه د ویښه په کار و نو د ویښ نه ګورې به دومره پیسې راکړې هغه ورته لکه بیا دې پکې لانجا وکړه وایي دا به زه نیک نه تپوس کوم چې بایي د ویښه وباسي نو څنګه به وي او که د پاسې وریبي نو څنګه به وي وایي دا به سبا به شي چې سبا شو نو نیک تپوس وکړه چې بوی هغه ونه یوالې ده نو هغه ورته وایي چې نه خو به سبا که خیرې وخي او خو دغسې مسله پکې راغلې وه ناظر ورته وایي ښه دی راغله باغ ته چې باغ ته راغله نو هغه ته یې وایي چې ګوره دا ونه نن دویمه ورځ ده تا ونه ونه واله ورته وایي داسې کار ده ته به ونه نه وخې ناظر ته یې سبا که خیرې به راځو دا ونه مونږ په خپله وخو ته به ونه له نه راځې خو هله هغه ورته به ټیک ده دی خو لړله دې کې مرغۍ راغله چې راله ماښام بچو ته یې وایي څنګه چلو هغې ورته وایي دغسې چلو نن خو نیک راغلی بیا وایي نیک نوکر ته ووایي او ناظر ته یې وایي چې ده ته وایي چې ونه به ته نه وخې ونه به سبا که خیرې زه په خپله وخمه پوه شوې ته به یې نه وخې وایي ښه داسې یې ویلي دي بیا وایي داسې یې ویلي دي وایي به ټیک شو زر زر راغی ونه سره خوا کې بله ونه وه
داغی نه جال را واغست او پاغی کې کې خدا بچیل ته وړل پای کې کې بچو ته وی چې مور نور کله پکې مینس کې شپوا او سار وم تاسو لړل او اوس پکې لا شپ پاتې را تاسو د اوس نه موږ را وړو دا سنچن دی دا به سار وینې وی وجه سره وی وجه دار چې نن د مالک په خپل ویلې چې دی وخت موږ د مالک لرنه موږ نه خبر کې دي چې اوس لړل راشي دا غوونه نه خوخه کې دي چې اوس ته بر راوالې اوس وخی کې دي چې ما خام راشي لا ټایم شته وته دې دی په سار خو چې سار شنه تبرګه نظر ته راواله راځي چې زور پسې چراله ونه ولا بچو ته هم کتل کم کار چې پخپل کې نه نه پاتې کیږي او کم کار چې بل ته وس پاره خپل کار لږه کې بخامه خار وځي لګي وي د بخپل کار بل ته سپارو نو مونږ ته پته و چې دا نه ده کې دوی کې بخامه خبرې نو بس وې دا دې مطلب داره چې خپل کار بل ته نه سپاري پخپل چې کم کار کې هغه بکیږي